بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ستړي مشي، وخت مو په خیر. زه نصرت الله میرزا خیلم، تاسو کاوش خبرونه ګوري. د وضاحت د غختلو لپاره مو بلنه ورکړي. د کرنې او اوبو لګولو مالداري وزارت د نشرات او اماډي کوم مسول او ویان خاغله مولوي مصباح الدین مستعین ته. مولوي صاحب ستړي مشي، خبرونه ته په خیر راغلی. سلامونه نیکی له احترامات تاسو ته ملي رادیو تلویزیون درنو اوریدونکو همکاران ته ډیره مننه. مستعین صاحب، که پیل کې راته د یاد نندارتون په اړه وضاحت راکړئ. د افغانستان اسلامي امارت د کرنې اوبو لګولو او مالداري وزارت د اسلامي امارت تر حاکمیت وروسته پر څو طرحو باندې کار کوي، پلان باندې کارونه شروع کړي، چې یو په هغه کې دا و چې بله د کرنې دپاره یا د کرنیزو محصولاتو دپاره بازارموندنه وسي، یا په هغه کې د کرنیز سکتور یا د خصوصي سکتور، البته خصوصي سکتور چې د کرنیزه برخه کې یا مالداري په برخه کې پانګونه کوي، د هغوی د حمایت دپاره څه وسي. نو د هغو دپاره بېلابېل لاملونه، یو شی په هغه کې دا و چې د دې دپاره نندارتونونه جوړ سي، په نړیواله سطحه باندې نندارتونونه جوړ سي. نو له هماغه راهیسې دا نندارتونونه باندې کار په دې کېږي. نندارتونونه خو به پخوا هم جوړېدله، خو پخوا به صرف د کابل او کابل ته نږدې سیمو خلکو په دې کې شرکت کوي. دا چې اسلامي امارت تر حاکمیت وروسته په ټول هیواد کې سرتاسري امنیت دی، هیچ چاته مشکل او ستونزه نشته، او هر شرکت، هر دهقان، هر مالدار هغه د لیرې پروتو سیمو څخه دلته راتللی سي، رسیدګي کول چې نو په همدې خاطر د افغانستان د 34 ولایتونو څخه اوس دلته هیوادوال شرکتونه او بزګران هغه راځي شرکت کوي. او دا نندارتون ډېرې ښې پایلې لري، ځکه چې په دې نندارتون کې 223 غرفې دي، 45 غرفې هغه د ښځو لاسي صنایعو ته ځانګړې شوي دي، او دا نورې غرفې چې دي هغه ټول هغه شرکتونه دي چې د کرنیزه برخه کې په ټولو بخشونو کې کار کوي، لکه د کرنې میکانیزه کول، د کرنې عصري کول، د مالداري عصري کول، او د کرنیزو محصولاتو دپاره بازارموندنه، بسته بندي، او همداشان بازار ته د عرضه کېدو دپاره لارې چارې، او دغه رقم د دې پر بسته بندۍ او پر پیکینګ باندې کار، او د کرنې په برخه کې بل مهم ګام چې دی هغه د اوبو کنټرول، د اوبو مدیریت، او د اوبو کم استعمال، چې په دې کې بکتری سیستم د اوبو هغه ډېر تاثیر لري، همداشان شنې خونې یا زرغونې خونې په دوو شانو کې ډېر تاثیر لري، هم د کتری سیستم، هم د اوبو په کم مصرف کې دا ډېر رول لري شنې خونې، او هم په ټول کال کې یا په اکثره کال کې خپل د هیواد زراعتي محصولات هغه و بازار ته عرضه کول، ځکه دا چې د شپږ میاشتې، اته میاشتې هر فصل په دې کې دوامدار هغه تولید لري. نو په دې برخه کې هم دلته شرکتونه سته، او دغه رقم د لمریزې برېښنا د تولید په برخه کې هم شرکتونه دلته سته، او دا زراعتي میکانیزه آلات چې یعنی نوي زراعتي آلات دي چې زراعت پکښې میکانیزه کېږي، او هغه پخواني غټ تراکتورانو هغه شان ته اړتیا نه وي، دا کوچني زراعتي بستې د دې شرکتونه هم دلته وجود لري. د افغانستان اسلامي امارت د کرنې اوبو لګولو او مالداري وزارت چې کوم خدماتي او حمایوي سکتوري ریاستونه لري، هغه هم دلته په دې نمایشګاه کې چې هغه کوم خدمات دوی هیوادوالو ته وړاندې کوي، د هغو دپاره دلته غرفې لري. او د دې تر څنګ د افغانستان اسلامي امارت د کرنې اوبو لګولو او مالداري وزارت پر دې باندې ډېر کار کوي چې هغه آفات او امراض چې په حیواناتو کې پیدا کېږي، او یا په زراعتي مځکو، زراعتي کروندو کې پیدا کېږي، او ډېر چې و هغه تاثیر یې د وچکلیو له لامله څخه، نو پر دې برخه یې ډېر کار کړی. نو هغه شرکتونه چې د دغو آفتونو ضد درمل دوا راوړي، هغه هم دلته وجود لري، او هغه نمایندګان هم دلته وجود لري. نو په مجموع کې هغه شرکتونه چې بیا د زراعتي محصولاتو تولیدات لري، د هغو او د دولتي اداراتو او همداشان د
نور خصوصی سکتور تجاران و نور ادارو پا ما بین که دلتا قرار دادو نلس لکیوزی چی داد زراعتی محصولاتو دا بازار مندن دا پر یو دیر شلست را اوڑن مننه آیا ویالای شای داسی نندرتونونو دا جوڑی دو پایلا د هیواد د اقتصاد بسیاینې لپاره څومره ګټوره تمامېدای شي؟ دا معلومه خبره ده چې په دې کې موږ چې کوم هدفونه دي په هغې کې موږ ډېر رسېدلي یو. نو په هغې کې یو دا دی چې زراعتي محصولاتو چې بازار موندنه وسي د افغانستان په سل کې 80 یا 90% تولیدات هغه د زراعتي محصولاتو څخه دي. نو چې هغو ته بازار موندنه وسو له خپل اقتصاد د بزګر د دهقان او د متشبسو د تجار د ټولو اقتصاد ورسره پیاوړی کېږي. چې د دوی اقتصاد پیاوړی شو همدا د هیواد د اقتصاد پیاوړتیا ده. نو پر دې باندې رغند رول دی. دغه رقم پر دې کې نمایشګاو ته هغه بهرني ډیپلوماتان د بهرنیو موسسو او همکارو موسسو او همدا رقم مرستندویو ټولنو د هغو رئیسان او استازي او دغه رقم د هیواد ملي تجاران چې هغه بهر ته صادرات لري د هغو استازي او مشرتابه او دغه رقم د افغانستان اسلامي امارت مشرتابه د دې نندارتونونو څخه لیدنه کړې ده او خلکو ته دا ښکاره کړې ده چې باید موږ د خپل هیواد د تولیداتو څخه استفاده وکړو. دا خپله د هیواد پر اقتصاد باندې مثبت تاثیر دی او یو رغنده رول دی چې په دې برخه کې لوبوي. ډېره مننه. که راته ووایې په یاد نندارتون کې څومره وګړو شمولیت درلود؟ دا خو لا نندارتون تر اوسه پورې پای ته نه دی رسېدلی. نو خلک زی راځي خو داسې به ووایو چې په زرهاوو هېوادوالو د دې نندارتون څخه لیدنه کړې ده. په دې کې صرف نه یوازې د افغانستان وګړي بلکې د هېواد څخه بهر هېوادونو هغه چې دلته په کابل کې دوی د تجارت په سلسله کې وګړي راغلي یا ډیپلوماتان یا په نورو سلسلو کې بهرني اتباعو هم د دې نندارتون څخه لیدنه کړې ده او د افغاني تولیداتو څخه استفاده کړې ده. مننه. په یاد نندارتون کې د بزګرانو متشبسینو د رضایت په اړه که ووایې؟ بزګران او متشبسین دواړه په دې وجه باندې خوشحاله دي ځکه چې بزګر کوم شي ته ضرورت لري هغه ضرورت هم په دې نندارتون کې پوره کېږي او متشبس چې په کوم شي ته ضرورت لري هغه هم په دې کې پوره کېږي. بزګر به دې ته ضرورت لري چې دی کم میکانیزه سیستمونه د خپلې کرنې دپاره غواړي دا دوی ته په اقسان اقسات ورته پیدا سي او هغه دلته د کرنې وزارت په منځګړیتوب باندې د بزګرانو د اتحادیو او د هغه شرکتونو چې هغه په دې برخه کې کار کوي سرمایه ګذاري کوي د دوی په مابین کې توافقنامې لاسلیک کوي قراردادونه لاسلیک کوي چې دوی به په اسان اقساتو باندې دا میکانیزه آلات او دغه رقم د قطرې د اوبو سیستمونه او د لمریزې برېښنا سیستمونه د شنو خونو سیستمونه دا به و خلکو ته بزګرانو ته په اسانه قسطونو باندې او په ارزانه قیمت باندې ورته فعاله کوي او بیرته بیا به چې بزګر کله خپل حاصلات اخلي دوی ته به هغه خپل د قسطونو ادایانه کوي. نو دا د بزګر دپاره یو ډېر ښه لاسته راوړنه ده او دغه رقم د متشبس دپاره هم ښه لاسته راوړنه په دې ده چې دوی په کوم شي کې سرمایه ګذاري کړې ده د هغه دپاره مشتري او ګیاک هم د همدې نمایشګاه سوه دوی ته پیدا کېږي. زموږ د هیواد د څو ولایتونو کرنیز محصولات نندارې ته وړاندې شول؟ دلته چې دی د افغانستان د 34 ولایتونو د ټولو ولایاتو کرنیز محصولات چې دی هغه بازار ته وړاندې شوي دي. که راته ووایې د هیواد د کرنې کیفیت په کوم حالت کې دی؟ د هیواد کرنه چې ده نسبت پخوا ته ده چې افغانستان د څه د پاسه 40 کلونو جګړیز ماموریت څخه راوتلی دی. نو په همدې خاطر باندې په دغه 3 کالو کې ډېر تغییر او تبدیل کړی دی. یعنی هغه سیستمونه چې موږ به دا فکر کوي چې دا به 15 یا 20 کالو کې موږ خلکو ته متعارف کوو یا به خلک دې ته لیواله کېږي لکه اصلاح شوي تخمونه په دې 3 کالو کې خلک ډېر ورته لیواله شوي دي. هر سړی اوس کوشش دا کوي چې اصلاح شوي تخم ترلاسه کړي او ویې کړي چې دا د زراعت پر میکانیزه کولو او د زراعت کې د غټ تغییر ښکارندویي کوي. دغه رقم شنې خونو ته خلک اوس لیواله دي کتري سیستمونو ته د اوبو لیواله دي او دا میکانیزه زراعتي آلاتو ته لیواله دي حتی خلک سړو خونو ته لیواله دي. کنې سړې خونې چې دي ډېر کذاب بودیجې ته ضرورت لري ډېر وخت ته ضرورت لري خو بیا هم خلک ورته لیواله دي. نو دا په دې معنا ده چې کرنه د میکانیزې پر خوا ګام اخیستی دی او روانه ده. انشاءالله ډېر ژر به موږ
په دې کې ډېر غټ غټ بدلونونه ووینو. مننه. که راته ووایې په یاد وزارت کې د کرنې لپاره د کوم میکانیزم څخه کار اخیستل کیږي؟ ما مخکې درته وویل چې موږ د کرنې د میکانیزه کولو دپاره څو پلانونه لرو چې یو په هغې کې دا دی چې اصلاح شوي تخمونه ترویج شي، کټاري سیسټمونه ترویج شي، کټاري سیسټمونه د اوبو ترویج شي، او همداشان شنې خونې ترویج شي، سړې خونې زیاتې شي، او په مالداری کې بیا القای نسل او اصلاح نسل تغییر نسل په دې باندې کار سوی دی روان دی چې دې هدف ته ورسیږو. دغه رقم د جنګلاتو په برخه کې د جنګلاتو قرنټین روان دی، او د ساحت حفاظت شده او قرنټین روان دی. دا ټول هغه طرز او طریقې دي چې کرنه په ډېر اسانۍ سره ورسره میکانیزه کیږي. بلې، په هیواد کې د بارانونو او سیلابونو له امله کرنیزې ځمکې او محصولات له منځه ولاړل. په دغه برخه کې تاسو کوم کارونه وکړل او کومې مرستې مو له خلکو سره وکړلې؟ د افغانستان اسلامي امارت د کرنې اوبو لګولو او مالداري وزارت تل هڅه کوي چې خپلو هیوادوالو ته خدمات وړاندې کړي، او بیا خاص کر په داسې اضطراري حالاتو کې. خو لله الحمد د دغه وروستیو ورښتونو او بارانونو او سیلابونو لامل چې څومره اټکل کېدی چې دومره ځان به ورسېږي چې بیخي به کرنه نیمایي هم نسي پاته، خو لله الحمد په هغه اندازه باندې کرنې ته تاوان نه دی رسېدلی. البته یو شی بل زیاتوم بخښي کې چې یو ژلۍ چې پر کومو باغونو باندې په جنوبي ولایتونو کې راغلې ده یا په شمال شرق ولایتونو کې راغلې ده، دې څه ناڅه تاوان د خلکو باغونو ته رسولی دی، خو هغه داسې محدود کلي، محدود منطقه یا محدود باغونه. او بل چې کوم کرنیز مځکې یا کرنیز محصولات دا خراب شوي دي په دې وروستیو سیلابونو له امله، په سل کې 80% هغه کرنیز مځکې دي چې د افغانستان اسلامي امارت د کرنې اوبو لګولو او مالداري وزارت تل په آموزشي پروګرامونو کې، په ترویجي پروګرامونو کې خلکو ته به دا سپارښتنې کولې چې اوس یې هم دغه سپارښتنې دي چې اوس هم د دغه بارانونو لړۍ تېر سي، په آینده کې دي بیا هم د دې څخه ځان وساتي. هغه دا و چې هغه په افغانستان کې خو په تېرو څو کلونو کې ډېره وچکالي راغلې وه، د خوړونو په منځ کې مځکې جوړې شوې، یعنې اوبه یې کښته تللې وې، همداشان د سیندونو په منځ کې هلته خلکو کرنیزې مځکې جوړولې، آبادولې، کرکیله یې کوله چې هغې مځکې نم درلودې په همدې خاطر باندې. نو تل د کرنې وزارت هغو ته سپارښتنه کوه چې په سیلابي سیمو کې چې هر څومره د مځکې کښته اوبه کښته تللې، د سیند په غاړه کې، د خوړ په غاړه کې مځکې پاتې، هلته مه کورونه جوړوي، مه کرنیزې مځکې آبادوي، مه باغونه باغچې جوړوي، ځکه چې هغه یو متل دی، اوبه چې پر یو لاره تللي سل کاله بعد بیا هم پر هغه لاره باندې ځي. نو دا سیندونه او خوړونه دا خپل محدود منطقې لري، تر دغو خواته مور تېرېږي، ځکه چې بېرته بارانونه وسي، سیلابونه راځي، دا مځکې او دا اوبه وړي، دا کرنیزې مځکې او دا کروندې وړي. نو هم په سلو کې 80% چې موږ اوس په کرنیزو مځکو کې تخریب لرو همدغه دی. خو بیا هم د افغانستان اسلامي امارت د کرنې اوبو لګولو او مالداري وزارت په اوس په بیړني حالات کې، خو هغه د ضد حوادث محترم وزارت هغه د دې خلکو سره مرستې کوي، خو د کرنې وزارت د دې لپاره پلان لري چې اوس هم بعضې ساحو ته ټیمونه تللي دي چې دقیقه سروې وکړي چې د کوم بزګر، د کوم دهقان، د کوم مالدار څومره تخریب، څومره خرابي ورته رسېدلې ده، څومره تاوان خساره ورته رسېدلې، چې کله دا مجموعه ارقام راټول کړي، د هغه وروسته به د اسلامي امارت مشرتابه ته په دې باره کې پیشنهاد کړي، او هغه به د دې دپاره د مرستو ژمنه کړې ده، هغه مرستې به ورسره کړي. خو د دې تر څنګ څو رقمه مرستې په دوامي ډول باندې د کرنې وزارت په نظر کې لري چې ورسره وي کړي، چې هغه د اصلاح شوي تخمونو ویش دی، د کود کیمیاوي ویش دی، او هغه کانالونه ولي او د اوبو د مواصلاتي لارې چې کروندو ته خراب شوي د هغو بیرته جوړول دي او بیا رغونه ده، او هغه مځکې چې هغه د سیلاب د زیادت توجه یا د خوړ د زیادت توجه څخه د هغو د استنادي دیوالونه خراب شوي، د دې بیا رغونه ده، په دې برخه کې به انشاءالله مرسته ورسره کړي. ډېره مننه. که راشو د تخم برخې ته، روان کال کې مو څومره تخم تر خلکو رسولی، هغه اصلاح شوي تخمونه؟
په روان کال کې اصلاح شوي تخمونه 2000 ټنه په شاوخوا کې صرف د غنمو اصلاح شوي تخمه خلکو باندې ویشل شوی دی، او د 2000-3000 ټنه په شاوخوا کې بیا مختلف لکه اوس وریجې شوې، همداشان شولې چې ورته وایي، لوبیا شوه، نخود شوله، پنبه شوله، زغر شوله، مختلف قسمونه، سویابین شوله چې ډېر بیا په دې کې سویابین دي، مختلف قسمونه دا د 15000-17000 پورې ټنه پورې دا تخمونه هم و خلکو ته ویشل شوي دي. مننه. د بزګرانو لپاره مو څومره روزنیز ورکشاپونه په لاره چولي؟ د بزګرانو لپاره خو روزنیز ورکشاپونه په ټول کال کې جریان لري. په تیر کال کې تقریبا موږ تر 15 لکه زیات بزګرانو ته روزنیز ورکشاپونه ورکړل، او سږ کال به هم په 1403 مالي کال کې به هم د دې لپاره هم بودیجه مختصه شوې ده، او هم د همکارو موسسو مرستندویو ټولنو په مرسته باندې په دې برخه کې آموزشي پروګرامونه په کلنی پلان کې شته او جریان به لري. ډېره مننه. تر اوسه مو په څه اندازه نباتي درمل بزګرانو ته رسولي دي؟ دا خو په ټول هیواد کې د نباتي آفاتو د مخنیوي لپاره چې کوم درمل دي تقریبا د په 40000 لیټر په ټول هیواد کې د ولایتونو کې تقسیم شوي دي، رسیدلي دي، او لا نور هم روان دي ورته پیدا کوي، ورته رسوي، چې په دغه کې بیا ډېره برخه چې د هغه د ملخانو د آفت د مخنیوي په برخه کې، یعنې د مجادلې علیه ملخ په برخه کې استعمالیږي، او د نور آفاتو امراض دپاره چې دغه بیا کم استعمالیږي. او کراته وایي د افغانستان په کومو سیمو کې ډېری د طبي آفتونو له امله زموږ فصلونه له منځه ځي، او تاسې هغوی ته درمل واستوئ؟ دا داسې دی چې اوس یو د وچکالۍ له لاملونو چې دی هغه په جنوبي ولایتونو کې او شمالي ولایتونو کې هغه سیمې چې هغه للمي کښت وي په دې کې هغه وي، او د ملخانو د وجې چې بیا دی هغه بیا موږ یوه سلسله لرو داسې یو لین دی د ملخانو چې د کندوز د بدخشانه څه نیولې بیا تر هراته پورې، او یو بل لین بیا داسې دی چې د نیمروز څه نیولې بیا تر زابله پورې، په دې کې کله کله آفتونه او امراض راځي. بلې. ډېره مننه. کره شو سړو خونو برخې ته په هیواد کې د تازه میوو د لمنځه تلو د مخنیوي لپاره موږ سړو خونو ته ضرورت لرو، په دغه برخه کې تاسو کوم کارونه ترسره کړي دي؟ د افغانستان اسلامي امارت د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت د کرنې په برخه کې یا د کرنیزو محصولاتو ته د بازار موندنې په برخه کې چې کوم ګامونه اخیستل، یو په هغوی کې دا ده چې سړې خونې باید زیاتې شي. بله. دا چې سړې خونې ګذاپې بودیجې ته ضرورت لري او وخت ته ضرورت لري، نو په همدې خاطر په دې کې په تیزۍ سره مخته نشو تللی، نو په قرار قرار باندې اوس الحمدلله موږ دغه اندازې ته رسېدلي یو چې پر ټولو بنادرو باندې موږ اوس سړې خونې لرو او حسب ضرورت، او دغه رقم په ټولو زونونو کې موږ اوس سړې خونې لرو. خو د افغانستان اسلامي امارت د کرنې اوبو لګولو او مالداري وزارت دا هڅه کوي، نه یوازې دا چې په اماراتي سطحه باندې د وزارت د طرفه څخه د وزارت انکشافي بودیجې د طرف څخه دا کار مخته ولاړ شي، بلکې خصوصي سکتور په دې کې ډېر رغنده رول لري، او په دې کې تر اوسه پورې ډېرې سړې خونې جوړې کړي هم دي او لا یې هم جوړوي، نو موږ لا نور سړو خون ته اړتیا لرو او تل مو هڅه ده چې په دې برخه کې خود کفایي ته ورسېږو. ډېره مننه. اوس به راشو د اوبو د مدیریت برخې ته، چې د زراعت په برخه کې تاسې تر دې دمه څومره اوبه مدیریت کړي دي، کومې پروژې ترسره کړي دي؟ اصل کې خو د اوبو مدیریت یا کنټرول د درې بخښه لري. بله. یو په غټو بندونو او غټو سندونو کې د اوبو مدیریت او کنټرول دی چې هغه د ابوبرک محترم وزارت مربوط دی. بله. او یو د غټو بندونو څخه چې کوم اوبه بیا په کانالونو کې ځي او بیا مزرعي او کروندې ته رسي، دا بیا د زراعت وزارت مربوط یا د کرنې وزارت مربوط دی. او یو بیا په کلو باندې کې چې هغه بیا
او به ذخیره کیږي په کوچنیو ډیمونو کې، حوضونو کې، او یا د څښاک په ټنکیانو او تانکیو کې. هغه بیا د انکشاف جهات محترم وزارت کار دی، خو د کرنې وزارت تل دا هڅه کوي چې هغه اوبه چې په کرنیزو مځکو کې لګیږي چې د هغو دپاره یو صحیح میکانیزم جوړ شي، او دا د زیات څخه راوګرځول سي په ښه طریقه باندې مدیریت سي، که هغه تر مځکې لاندې د اوبو زیرمې دي او که د مځکې پر سر باندې اوبه ځن. په همدې خاطر باندې د کرنې وزارت په غوښتنه باندې او په پیشنهاد باندې په تیر کال کې د افغانستان اسلامي امارت زعیم امیرالمؤمنین حفظه الله هغه درو ګونو وزارتونو ته، لکه انکشاف جهات وزارت، ابوبرک وزارت، د کرنې وزارت، دیو ته حکم کړی چې په ټول هیواد کې به په ټولو ولسوالیو کې په ټولو ولایتونو کې په سهامي شکل باندې چیک ډیمونه جوړیږي، چې هغه په ډېر بریالۍ توګه سره ټولو وزارتونو جوړ کړل، چې دا د اوبو د مدیریت لپاره یو بېساری ګام و چې د افغانستان په تاریخ کې په مخ کې داسې 902 او 305 چیک ډیمونه به هر حکومت هر چا جوړ کړي په خپل وخت باندې، خو دغه رقم په اعلی سویه په ټولو ولایتونو په ټولو ولسوالیو کې داسې ګام چا نه واخیست. او که ستاسې په یاد دي، دغه زموږ د نندارتون د افتتاح په ورځ باندې هم د افغانستان اسلامي امارت د ریاست الوزراء ادارې مرستیال محترم عبدالسلام حنفي صاحب بیا یادونه وکړه چې په روان 1403 کال کې به هم مالی کال کې به هم د چیک ډیمونو سلسله جریان لري، چې دا به لا مخته روان وي، چې دا د اوبو پر مدیریت باندې ډېر رغنده رول لري او ډېر تاثیر لري. همداشان په هیواد کې څه چې لوی کانالونه دي د پخوا څخه ولي دي، د دې ټولو ترمیم هغه د کرنې وزارت لخوا څخه سوی دی. د دې چې کومې دروازې دي، استنادي دیوالونه دي، د اوبو د ضیا ځایونه یو چې کوم ځایونه سریان پیدا کړي او کته سوي او پرې سوي، دا ټول بیرته ترمیم کړي دي، جوړ کړي دي. او همداشان د کانالونو بعضې کانالونه چې جریان د اوبو پکښې درېدلي وو ډک سوي وو، د هغو پاککاري سوي دي. او دغسې په دا وروستوی بار ورښتونو له امله چې کوم دغه کاریزونو بیرته جریان پیدا کړی دی، د هغو د پاککاري سلسلې روانې سوي دي. نو دا هغه څه دي چې افغانستان اسلامي امارت د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت د اوبو د کنټرول او مدیریت په برخه کې کوي. د دې تر څنګ یې د اسلامي امارت د حاکمیت څخه تر اوسه پورې 280 میلیونه نالګي او قلمې د کرنې وزارت د هیواد ته وړاندې کړي دي، چې دا هم د اوبو پر مدیریت باندې رغنده رول په دې لري چې کله په هیواد کې سرسبزي زیاتېږي، بارانونه زیاتېږي. لکه څرنګه چې د مالداري برخه د یاد وزارت له مهمو برخو څخه شمیرل کیږي، د افغانستان د مالداري برخه په کوم وضعیت کې قرار لري؟ د افغانستان اسلامي امارت د کرنې اوبو لګولو او مالداري وزارت د مالداري په بخښ کې ډېر کوټلي ګامونه اخیستي دي. په تیر کال کې د لمپ سکن ډیزیز په نامه باندې مریضې چې د نږدې همسایه هیوادونو څخه زموږ هیواد ته رانقل سوي وو، په دې کې دومره په تیزۍ سره کار وکړي چې کرنتینونه یې شروع کړل، مالداري یې کرنتین کړل، ساحې یې کرنتین کړلې، چې لله الحمد هغه په ډېر ښه انداز باندې مریضې کنټرول سوه، په هیواد کې پیل نه سوه، ساري نه سوله. دغه رقم د کانګو تبې یا نورو تبو د دې پر ضد باندې هر کال په میلیوناو واکسینونه هغه په هیواد کې ټولو څارویو ته ورکول کیږي. او دغه رقم د هیواد د مالداري د سنتي شکل څخه عصري شکل ته، پارمي شکل ته راړولو دپاره په دې برخه کې الیزلې روانې دي. که تاسې راپورونه وینئ، ورځ تر بلې په ولایاتو کې، په ساحو کې، په سیمو کې خلک پارمونه جوړوي، او چې هغه د غواګانو پارمونه، د پسونو پارمونه، قسمه قسم پارمونه، د شترمرغ پارمونه، حتی د اوښانو پارمونه خلک جوړوي، چې دا هم د مالداري په ساتنه او حفاظت کې رغنده رول په څو وجو باندې لري. یو خو به مالداري په کنټرول کې سي، او بل به دا چې کوم آفات او امراض دي د هغو ژر علاج او معالجه کېږي، ځکه دا پاشلې نه وي. او دغه رقم دغه رقم د مالداري په برخه کې د افغانستان اسلامي امارت د کرنې اوبو لګولو او مالداري وزارت د القاء نسل، تغییر نسل دې برخه کې کار کوي، چې موږ اوس په لیرو پرتو سیمو کې خلک غواګانې لري، خو هغه 80 کیلو غوښه کوي کې حلالوي، او که شیدې کې د 15 تر 10 کیلو پورې شیدې کې. خو دا چې کله بیا تغییر نسل یا وسي او
د دې هم غوښه زیاتیږي او هم شوده زیاتیږي او د دې د شیدو لپاره بیا په ټولو زونونو کې اوس د پروسس د لبنیاتو د پروسس او د بسته‌بندۍ د روان دي کارخانې او شرکتونه روان دي کار کوي جوړیږي چې د هیوادوالو څخه د مالدارانو څخه بیا د شیدې لبنیات دار ټول کې پروسس کې بیا لبنی محصولات ځین جوړ کی ډیر مننه چې زمنګ بلنه مو منله خیر وسې تاسو نه مننه چې وخت مراک درنو لیدونکو دا ودنن ورځې د کاوش خبرونه تر بیا چې زه نصرت الله میرزا خیل تاسو په چوپړ کې حاضرېږم په لوی او بخون کې خدای مو سپارم.